د انټرمیډیټ اکسل په دې درس کې د وی لوک اپ فنکشن په اوسو عام مشکلاتو او دا غي په حل باندې کار کوو. په وی لوک اپ فنکشن باندې مو د اکسل بیسکس په دریم درس کې په تفصیل سره کار کړو، خو په دې درس کې د وی لوک اپ فنکشن په اوسو داسې مشکلاتو او دا غي په حل باندې کار کوو چې کېدای شي تاسو هم سره مخ شوي یې. لومړی مشکل دا ده چې ټیبل اری غیر منظم وي او پر رینج لوک اپ کې ورته ټرو انتخاب کړی. مثلا په دې سل کې کزور تم چې مساوی وی لوک اپ ویلیو کې ورته دا سل انتخابوم، کاما ټیبل اری کې ورته دا لومړني دوه کالمز انتخابوم، ځکه زه غواړم چې نیم راواخلم نو نیم ما سره په دوام کالم باندې راځي، کاما ورکوم. کالم انډیکس نمبر کې ورته د نیم د پاره دوه ورکوم، کاما پر رینج لوک اپ کې ورته ټرو انتخابوم، قوس بند انټر. ګورئ د دې آی ډي دپاره دا نیم راته راکه، خو په ټیبل کې که وګورو د دې آی ډي دا نوم راځي. دا آی ډي که زه ورته په 25 باندې تبدیله کړم انټر، ګورئ د دې آی ډي دپاره ما سره په ټیبل کې دا نوم ده، خو د وی لوک اپ فنکشن د دې په ځای چې په نیم کې راته هارون راکړي دا نیم یې راکه. دا نیم که په ټیبل کې وګورو ګورئ په دې آی ډي پورې تړاو لري، او دا نتیجه ځکه غلطه راوباسي چې دا ټیبل سورټډ نه ده او ما ورته په رینج لوک اپ کې ټرو انتخاب کړی دی. که زه په دې سل باندې او رایټ کلیک وکم سورټ سورټ اے ټو زی، ګورئ اوس یې راته د دې آی ډي دپاره دا نوم راکه. په ټیبل کې که وګورو د همدې آی ډي دپاره همدغه نوم ده. واپس کنټرول زیډ پسې وهم، ګورئ دا نتیجه یې راته بیا غلطه راوویسته، ځکه دا ټیبل مې ورته واپس غیر منظم که او په رینج لوک اپ کې مې ورته ټرو انتخاب کړی ده. نو هر کله چې ډیټا غیر منظمه وه په رینج لوک اپ کې ورته د ټرو پر ځای فالز انتخابوي انټر. اوس ګورئ د دې آی ډي دپاره یې راته دا نیم راکه، په ټیبل کې هم د همدې آی ډي دپاره همدغه نیم ده. دا آی ډي که زه مثلا ورته په لسو باندې تبدیله کړم انټر، د دې آی ډي دپاره په نیم کې تاریخ راکه. دلته که وګورو ګورئ د لس آی ډي دپاره همدغه نیم ده. یا مثلا که دا آی ډي زه ورته په 15 باندې تبدیله کړم انټر، همیره یې راواخیسته. دلته هم ګورئ د 15 آی ډي دپاره همدغه نیم ده. د وی لوک اپ فنکشن دوهم مشکل چې اکثره ملګري ورسره مخ کیږي هغه د ریفرنس لاک کول دي. په دې سل کې که زه ورته وایم چې مساوي وی لوک اپ ویلیو کې ورته دا نیم انتخابوم، کاما ټیبل اری کې دا ځل ورته د امپلای نیم نه تر ریجن پورې مکمل کالمز انتخابوم، ځکه په لوک اپ ویلیو کې ما سره امپلای نیم ده. نو په وی لوک اپ فنکشن کې د لوک اپ ویلیو باید همیشه په لومړي کالم باندې پرته وي. دا مکمل رینج ورته انتخاب کړم، خو غیر د دې نه چې دا ریفرنس ورته لا کړم کامه ورکوم، کالم انډیکس نمبر کې ورته دوه ورکوم، ځکه زه غواړم چې ډیپارټمنټ راواخلي، کامه ورکوم. په رینج لوک اپ کې ورته فالز انتخابوم، قوس بند انټر. دا سل که زه انتخاب کړم او تر اخره پورې ډریک کړم، ګورئ دا دوه ویلیوز یې صحیح راواخیستې، خو د دې نیم دپاره یې راته ایرر راکه. دا ځکه چې په دې سل کې که زه وګورم، ګورئ ما ورته ریفرنس له دې سل نه شروع کړی ده، او په دې وروستني سل کې که وګورو ګورئ دا ریفرنس ورسره دې سل ته راښکته شوی ده. نو د دې نیم دپاره یې په دې سل کې ځکه ایرر راکه چې دا نیم په دې رینج کې شامل نه ده. نو واپس په همدې لومړني سل کې یو ډبل کلیک کوم، دا ریفرنس ورته مکمل انتخاب کړم، یو ځل یې فور بټن پسې کیکاږم چې لاک شي انټر. دا سل به ورته انتخاب کړم او تر اخره پورې ډریک کوم، ګورئ اوس یې راته د هغه ایرر پر ځای دا ویلیو راواخیسته. په دې سل کې که زه اوس ډبل کلیک کړم، ګورئ د ریفرنس ورسره تغییر نه ده خوړلی، ځکه ریفرنس مې ورته لاک کړ. په ریفرنسز کې که څه مشکل لرئ د اکسل بیسکس لومړنی درس خامخا وګورئ انټر. او بله ضروري خبره دا ده، کله هم چې د ټیبل نه د یو نه د زیاتو کالمونو ډیټا راخلئ نو د کالم انډیکس نمبر ورته په جدا سیلز باندې لیکئ. مثلا په دې مثال کې د کالم انډیکس نمبر 2 ده، دلته ورته 2 ورکوم انټر. او د ریجن دپاره د کالم انډیکس نمبر 3 راځي، نو په دې سیل کې ورته 3 ورکوم انټر. په دې سل کې یو ډبل کلیک کوم، د دې دوو په ځای ورته د دې سل ریفرنس راخلم انټر. دا ګورئ که زه لاندې ډریک کړم، د دې سل ریفرنس هم سره لاندې راځي،
ځکه ایررز راکی واپس پم دی سل کې یو ډبل کلک کوم دا ریفرنس پورته انتخاب کړم یو ځلې فور بٹن په سکه کاګم چې لاک شي انټر دا سل به انتخاب کړم او لاندې ډر کوم ګوره دا مکمل ویلیوزی صحیح راواخیستی خو همدغه فرمولونه که زه د ریجن کالم ته هم ډریکم دلته ګوره بیا مکمل ایررز راکی په دې سل کې که زه ډبل کلک کوم ګوره دا ریفرنس ورسره د دې سل نه دلته تغیر شوی ده نو واپس ورته په دې سل کې یو ډبل کلک کوم او دا ریفرنس ورته په داسې شکل باندې لاک کوم چې رو پکې تغیر وکړي خو کالم پکې تغیر ونه کړي اے فور بیا اے فور بیا اے فور ګوره کالم یې لاک شه او رو یې انلاکډ ده انټر دا سل به انتخاب کړم تر اخره پورې ډریک کوم ریجن کالم ته هم ډریک کوم اوس ګوره د دې پر ځای چې دلته راته د ریجن کالم ډیټا راکي د دې کالم ډیټا یې راخیستی په دې سل کې که زه یو ډبل کلک کوم ګوره دا ریفرنس د دې پر ځای چې دلته راواوړي په همدې سل کې پاتې ده دا ځکه چې دا ریفرنس مې ورته په ابسولوټ ریفرنس باندې تبدیل کړی ده نو واپس په دې سل کې یو ډبل کلک کوم دا ریفرنس مې ورته انتخاب کړم اے فور بټن بس کې کاږم اوس ګوره کالم یې انلاکډ شه او رو یې لاکډ شوه مطلب په دې ریفرنس کې به کالم تغیر خوري خو رو به پکې تغیر نه خوري انټر دا سل به انتخاب کړم تر اخره پورې ډر کوم ریجن کالم ته هم ډر کوم ګوره اوس راته په دې سلس کې د ریجن کالم ډیټا راکړه که غواړئ چې دا هیلپر سلس دې هم نه وي بیا ورته د کالم انډیکس نمبر آرګومنټ کې د میچ فنکشن ولګوئ په دې سل کې یو ډبل کلک کوم د دې ریفرنس پر ځای ورته وایم چې میچ په لوکپ ویلیو کې ورته دا ویلیو انتخابوم خو دا ویلیو ورته په داسې شکل باندې لاک کومه چې کالم پکې تغیر وکړي خو رو پکې تغیر ونه کړي اے فور بیا اے فور ګوره کالم یې انلاک شه او رو یې لاکډ شوه کومه ورکوم په لوکپ ارې کې ورته دا درې کالمز انتخابوم خو د دې ریفرنس ورته په ابسولوټ باندې تبدیلوم اے فور کومه ورکوم په میچ ټایپ کې ورته د اگزاکټ میچ دپاره صفر ورکوم قوس بند انټر دا سل به انتخاب کړم تر اخره پورې ډر کوم د ریجن کالم ته هم ډر کوم ګوره هم هغه ریزلټس یې راته راکړه اوس کولی شم چې دا هیلپر سلز واپس ډیلیټ کړم د ویلو کپ فنکشن دریم مشکل چې اکثره ملګري ورسره مخ کیږي هغه د اینه ایرر ده په دې سل کې که زورته وایم چې مساوي ویلو کپ په لوکپ ویلیو کې ورته دا سل انتخابوم کومه ټیبل ارې کې ورته دا امپلای آی ډي کالم انتخابوم یو ځلې فور بټن پسې کیکاږم چې لاک شي کومه ورکوم کالم انډیکس نمبر کې ورته یو ورکوم کومه رینج لوکپ کې ورته فالز انتخابوم قوس بند انټر دا سل به انتخاب کړم او تر اخره پورې ډر کوم ګوره ما ورته وویلې که چېرته دا آی ډي په دې ټیبل کې موجوده وي نو په دې سل کې راته واپس همدغه آی ډي راکړه خو د دې آی ډي پر ځای که زه مثلا څلوېښت راواخلم انټر دلته ګوره د اینه ایرر راکوي ځکه دا آی ډي په دې ټیبل کې نشته نو دلته راته د اینه یا ناټ اویلیبل ایرر راکړه همداشان دا آی ډي که زه ورته په پنځه دېرش باندې تبدیله کړم انټر ګوره دلته هم راته د اینه ایرر راکړه خو زه غواړم که چېرته دا آی ډي په دې ټیبل کې موجوده نه وه د اینه پر ځای د راته ناټ اگزیسټ راکړي نو دا په مختلفو طریقو باندې کولای شئ مثلا په دې سل کې یو ډبل کلک کوم د وی لوک اپ نه مخکې ورته د اف از ایرر فنکشن لګوم دا وروسته فنکشن به ورته مکمل کاپی کم کنټرول سی په اخر کې ورته وایم چې قوس بند کومه ورکوم په ویلیو اف ټو کې ورته وایم چې ډبل کوټیشنز ناټ اگزیسټ بیا ډبل کوټیشنز کومه ورکوم او په ویلیو اف فالس کې ورته د وی لوک اپ فنکشن بیا پیسټ کوم کنټرول وی قوس بند انټر ګوره د این ایرر پر ځای راته په دې سل کې ناټ اگزیسټ راکړه خو د ایف او ایرر فنکشنز نه ساده فنکشن د ایف ایرر فنکشن ده کومه چې نوې راغلې ده په دې سل کې ورته ډبل کلک کوم د وی لوک اپ نه مخکې ورته د ایف ایرر فنکشن لګوم او په اخره کې ورته کومه ورکوم په ویلیو ایف ایرر کې ورته وایم چې ډبل کوټیشنز ناټ اگزیسټ بیا ډبل کوټیشنز قوس بند انټر ګوره د اینه ایرر پر ځای راته ناټ اگزیسټ راکړه دا سل ورته انتخابوم پورته هم کاپی کوم او لاندې هم کاپی کوم په اخره کې د رینج لوکپ ټرو دپاره په یو عملي مثال باندې کار کوو
په وی لوک اپ او ایچ لوک اپ فنکشنز کې د رینج لوک اپ ټرو آرګومنټ هغه وخت کار کوي کله چې منظم شوی نمبرز لوک اپ کوي. په دې ټیبل کې کو ګورو ګورې ما د صفر نه شروع کړې ده، بیا مې 15,000 یو راخیستي او مسلسل دا نمبر زیاتیږي. په دې سل کې مورته 2,500 یو راخیستي او په وروستني سل کې مورته 1,00,000 یو راخیستي دي. دا اصلا د افغانستان د ټیکس سیستم ده. دا هغه چا چې د صفر نه تر 15,000 پورې انکم وي په هغې باندې ټیکس نشته، او د چا انکم چې د 15,000 یو نه تر 2,500 پورې وي په هغې باندې 2% ټیکس ده، او د چا انکم چې د 2,500 نه تر 1,00,000 پورې وي په هغې باندې 10% ټیکس ده، او د چا انکم چې د 1,00,000 نه پورته وي په هغې باندې 20% ټیکس ده. ما سره مثلا دا نومونه دي او دا د دوی میاشتنی انکم ده. زه غواړم چې په دې کالم کې د دوی ټیکس ریټ معلوم کړم. په دې سل کې ورته وایم چې مساوي وی لوکپ لوکپ ویلیو کې ورته انکم انتخابوم، کوما ټیبل ارې کې به ورته دا ټیبل انتخاب کړم. ای فور بټن پسې کیکاږم چې لاک شي، کوما ورکوم، کالم انډیکس نمبر کې ورته د ټیکس ریټ دپاره 2 ورکوم، کوما په رینج لوکپ کې ګورې که زه فالز ورته انتخاب کړم، قوس بند، انټر، دا سل ورته انتخابوم او تر اخره پورې ډریکوم. ګوره د دې دوو نمبرونه غیر نورو مکملو نمبرو ته د ان ایر راک، ځکه صرف همدغه دوه نمبرز دي چې په دې ټیبل کې موجود دي. خو که په رینج لوکپ کې ورته د فالس پر ځای ټرو انتخاب کړم، انټر، دا سل ورته انتخابوم او تر اخره پورې ډریکوم، ګوره د دې هر انکم د پاره راته د همغه مربوطه ټیکس ریټ راواخیست. دا درس تروم دی ځای وو. که ویډیو هم خوښه شوې، ویډیو د سره لایک کړئ، ملګرو سره شریک کړئ، او د آینده درسونو لپاره چینل سبسکرایب کړئ. ډیره زیاته مننه.